د خلیل ګربز لوري مونږ تیر سالي کې هم ولید کله چې لبغل صح وخت کې وا پارنشپ ما او څومره خو دا ځل ابریک لبغاړ هم پاتې شوی دی بیا هم ګورو دا ځل اوټ سایډ اچ کیږي ډګر ساتونکو نشتا او څلور نورې منډې هم د بندي امیر په ګټه رن اوټ کو دې سره بیا هم ښه شاټ بهترین انتخاب دی او ډیپ ایکسترا کور کې بیټسمنانو په لومړیو کې خالو بونه کوله غټ شاټ دی دلته او بال لبونریز خبهار د شپږو منډو لپاره بهترین شاټ بساید بسازه به خاطر به دست آوردن دوش دو ډیر ښکلې لافټ تلل دا ځل د ایکسترا کور په طرف باندې د بزرګ را با خود دارد و این هم به طرف لانګ آف در گپ بازی شده بال پر قدرت به هم په همداراز ډیر ښکلې شاټ فاین لیک دنه په سرکل کې دی او چې کله فاین لیک دنه په سرکل مجرب و توانمندی این را دارد که استفاده خوبی نماید شاټ او سلور منډه ظاهر خان د هارون پر رحم او کرم دے سره 50 منډه هم بشپړ کیږي د محمد هارون ډیپ سکوئر لیک ته لوبونه ده بال سلور نونه منډه